وإذا سألك عبادي عني او کله چې تپوس کې ستانه بندگان زما په بار زما کې دلته اوس دعا خبر راځي او د رمضان او د دعا یو تعلق دی نو په منځ کې د دعا مسله راوړه چې تاسو ګوره خیالي دی ته د رمضان او د قرآن تعلق دی او د رمضان او د روجې خاص تعلق دی د دعا نو دعا او د قرآن تلاوت دا دیل در رمضان بمیشت که دی زور ورکول غواری دا دیت پشان نزول که علماء یوسو خبری بین کردی مشهور دا دا امام احمد دا حدیث را وڑه دی ابو موسی الاشعری رضی اللہ عنه و امام دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر دی غزا دا پارا ویدی نوی کلی چی بم منگ پا دنگ زی خطو کتب را کزیدو رفعنا اصواتنا بی تکبیر منگ با دا اللہ اکبر پا زور روی نوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی پارام وای پارام وای داواز لکم که فا انکم لا تدعون اصم ولا غائبا تاسو دیسی رب نرا بلی چاگه کون دی یاگه غائب دی انما تدعون سمیعا بصیرا تاسو دیسی رب را بلی چاگه وریدون که دی وغلیدون که دی ان الذي تدعون اقرب الى احدكم من عنق راحلته تاسو چې کوم رب را بلی کنه هغه تاسو ته ستاسو د دې سورلۍ د دې سټ نم زیات نږدې دی سړی چې په سورلۍ باندې سوري کنه نو سورلۍ دا سټ سړی ته څومره نږدې د دې نه زیات ویده رب تاسو ته نږدې دی د تاسو چې را بلی او یو حدیث کې داسې راځي چې صحابه کرامو ته پوښتنه وکړه چې یا رسول الله په زوره وغواړو د الله نه کنه په غلي اواز سره په کومې طریقې سره خپل رب ته خپل حاجتونه ووایو او بلنا ورتو نو يلا دايت نازل واذا سالك عبادي عني او كلشي تبوس كيستان بندگان زمان ببار زمان كي صحاب كرام ولا تبوس كده وكني جي اي زمان دا رب نيجدي دي جي پت خبرو كو كلري دي جي آوازو چد كو نو يلا دايت نازل جيز یعنی اللہ خود ذات پہ اعتبار سر پہ عرش تے بھائی غمخ کی دلائل پیشو خود علم پرانا کی اللہ جواب ارکی چی دا علم پرانا کی یا دا علم پہ باعتبار دا علم و باعتبار دا لیدو دا وریدو اللہ ویزا ارچا تنیجدیم فإنی قریب نو یقینا زنیجدیم زرت زمان دیر خبر ارزی کی رازی خوب سریب تیواوری یہ بڑی تفسیر جوڑی گو خالصی یہ فائدہ یاد کی وس به نور سوالونه راشي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه سوالونه شوي دي او الله د هغې جواب ورکړی او جواب چې الله ورکوي نو یا ورته وایي قل یا ورته وایي فقل ته ورته ووایه دس دلته وویست بندگان زما تپوس کوي زما په باره کې فإني قریب نو زه نږدې یم قل ورته ووایي چې ته ورته ووایه چې زه نږدې یم دسې به کشتي نشتي دلیل دی په دې باندې چې د دعاګانو او د عباداتو په وخت کې دا اللہ و دا بند پا منز کی واسطو تا زورت نشتی داریک رابطل اللہ سرسات داریک تعلق دا اللہ سرسات او دا باز مولیان دا چی خلق لریکی دا اللہ نا نو دا اگوی خبری و تجارت روان کرده او تو گناہ انگار سڑے ستاب اللہ ووری والعیاد باللہ دی خبری تو گر ستاب اللہ ووری اللہ ووری دار چاوری او چی ستاب اوری دی گناہ انگار دا ووری کا او دا توبه چی اللہ پا دی شریعت کی رویس تیر سر پارا خود دی گناہ انگارو دا پارا دی دا چی هر زی کوئی ان اللہ غفور رحیم خوم دی گناہ انگارو دا پارا کنم بخن اور تک نو دا خلق و نزان لری ساتی جیتا لری کئی دا اللہ اجیب دعوت الدائی اذا دعان قبلهم دعاء دعاء كونكي كلاش دعاء غاري مانا فليستجيبوا لي ندوي دي خبره من زمان وليؤمنوا بي او ايمان دي راوري فما لعلهم يرشدون دي دبارج دي بسم الارشي الله وزد دعاء قبلهم ده دعاء غختنك وده هرشا دعاء قبلي ها ده هرشا قبلي نتاسو ده بريد ده خبر روانه ده مؤمنان ده ده هر مؤمن دعا قبلي دغی لرزو دی او جواب دی ده هر چه دعا خو هر وقت نه قبلی کستا سودا قبلی پتیش دکه مجی جواب را کج هر وقت قبلی زکه چی کل انسان کی سکمه یی دغی دلا سه دعا قبول نشی دی چتنی شی نو الله خود دعا قبلی ده هر دعا گختون کی
هو كله قبول نش چه قبول نشوا نو الله خو په دې خپل خبره ده خو قبلي چې قبول نشو نو پوش په غختونکو کې په غختونکو کې کمه ده بل ده چې حدیث کې دراغري دي رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړی ده چې امام احمد دا حدیث راوړی چې کله یو مسلمان دعا وغواړي د الله نو الله ول بدري کارون کې یو ورکی اما ان يعجل له دعوته دا دې چې څه غواړي د قول الله ورکی و اما ان يدخرها له في الاخره يد دعاء د لپاره په آخرت کې ذخیره کې هلته ول ثواب ورکی و اما ان يصرف عنه من السوء مثلها يد دې په زیتې یو مصیبت او سخت دري فلم دې کنه نو موږ دعا قبل دې صرف څه ته وایو نه چاره سه وخت لري چې دغه الله راځي خدام د دعا قبلې د دي کنه لکه الله د دې په ځای ته دې خبر نه یو بل شرط ته در رسیدو هغه ته نه لري او دا دومره ضروري نه ده ته چې سه وختو دغه ضروري چې ته دې شر نه بچ او دغه شان دا دعا ستا د پاره وساتلې شو قبول شو اخرت کې به الله په دې لوی اجر تر درکې دا قبلې د دي کنه نو ته دین ته په کار ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دینه من كريد لا يزال يستجاب للعبد ما لم يدعو بإثم أو قطيعة رحم ما لم يستعجل دا آغا وقت پوری دا انسان دعا گانی قبلی کی جسو پوری تادی نکی صحابه کرامو یا رسول الله ومل استعجال دا تادی کول ستو ويقول قد دعوت وقد دعوت فلم أرى يستجاب لي فيستحسر عند ذلك ويدعو الدعاء يرى ما خو دعا گانی وغوخته وما وغوخته وما وغوخته والله نقبلي پخیمان شیخ دعا گانی پریج نو تادی بنکی غواړي به کیدی شي الله یو څو کاله بعد ستا د حاجت تا له درکړي او به ګیل الله حکمت وي خو ته به په دعاګانو غوښتو باندې نه ستړی کیږي او نه به په دې باندې ځان تنګېږي دا عبادت دی بله فایده ترې دره وته فلیستجیبو لي زما خبره دې ومني څوک چې د الله خبره څومره مني دومره دعاګانې قبلېږي دا یاد کړه چې کله ته دا معلومول غواړي چې ستا دعاګانې الله قبلې وکنه نو ته ځان ته وګوره ستا معامله د الله سره څنګه بیا مخکې خبرې ته ګوره.